أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألف لام را، داسې فرمان دی چې آیاتونه یې په پاخه او مفصل ډول ویل شوي دي، د یو با حکمت او با خبره ذات له خوا نه. الا تعبدوا الا الله اننی لکم منه ندیر وبشیر، چې تاسې بندگی مه کوئ مګر یوازې د الله، زه د هغه له لوري څخه ستاسې ویرونکی هم یم او زیری درکونکی هم. وان استغفروا ربكم ثم توبوا الیه یمتعکم متاعا حسنا الى اجل مسمى ویؤتی کل ذی فضل فضله او دا چې که تاسې له خپل پروردګار نه بښنه وغواړئ او د هغه لوري ته راوګرځئ، نو هغه به تر یوې ټاکلې مودې پورې تاسې ته د ژوند ښه وسایل درکړي او هر د فضل خاوند ته به د هغه فضل ورکړي، خو که تاسې مخ واړوئ نو زه ستاسې په باب د یوې لویې هیبتناکې ورځې له عذاب څخه ویریږم. ستاسې ټولو د الله لوري ته ورګرځېدل دي او هغه هر څه کولی شي. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. وګورئ دوی خپلې سینې تاووي تر څو له هغه نه ځان پټ کړي. خبردار اوسئ، کله چې دوی په جامو سره خپل ځان نغاړي، الله د دوی په پټو هم پوهیږي او په ښکارو هم. هغه خو پر هغو رازونو هم خبر دی چې په سینو کې دي. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب. په ځمکه کې هیڅ داسې کوم خوځنده ساکښ نشته چې د هغه روزي د الله په غاړه نه وي او د هغه په باب هغه ونه پوهیږي چې هغه چیرته اوسیږي او چیرته هغه سپارل کیږي. هر څه په یو روښانه دفتر کې ثبت دي. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. او همغه دی چې آسمانونه او ځمکه یې په شپږو ورځو کې پیدا کړل، چې له هغه نه مخکې د هغه عرش پر اوبو باندې و تر څو تاسې وازمایي وګوري چې په تاسو کې څوک د غوره کړو وړو خاوند دی. اوس که ای محمده، ته ووایې چې ای خلکو، له مرګه وروسته به تاسې د دوهم ځل لپاره راپاڅول شئ، نو منکران به سمدلاسه ووایي چې دا خبره خو ښکاره کوډي دي، یعنی دروغ دي. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به
يستهزئون او کمون تریوی تا کلمو دی پوری ده هغو سزا یعنی عذاب و زندو ده هغوی با اوائی چه کم شی هغا سزایی سر کرده واو ری پا کم ورد چه ده هغی سزا وقت راشی نو هغا با ده هیچا پا اڑولو وان نڑولشی او همغا شای با هغوی رای سار کردی چه هغوی ور پوری ملندی وهی لئن اذقنا الانسان منا رحمه ثم نزعناها منه انه ليئوس كفور او كثير من انسان تلخبل اخوانه متور ببرخكو بيي ورتخ واخلو نديد الله لرحمت سخ مايوسكي او بري انكاركوي لئن اذقناه نعما بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور او کله هغه کړاو نو وروسته چې پر هغه باندې راغلی و مونږ په هغه باندې د نعمت خوند سکونو وایي زما ټوله بې وزلي ایسته شوه بیا هغه ډېره خوښي کوي او ویاړي إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير لدي عيبنا كتوك پاك دينو صرف هغا كسان چه صبر كونكي أو نيكو كاران دي أو همغوي دي چه ده غويل پارا هم بخندا أو هم لوي مكافات فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء نو ای پیغمبره چیرته داسې نه وي چې ته له هغو شیانو څخه کوم شی له وینانه پرېږدي چې تا ته وحی کېږي او په دې خبره باندې زړه تنګی شئ چې هغوی به ووایي چې په دې سړي باندې کومه خزانه ولې راتویې نه شوه یا دا چې له ده سره کومه پریښتي ولې رانغله ته خو یوازې خبردار ورکوونکی یې هاخوا د هر څه څارندوی ساتونکی الله دی أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين آیا دوی وایی چه پیغمبر دا کتاب لزانه پا دروغو جور کرده ده؟ وایا خا که دا سیدنو د دو پتیر لس صورتونو پا دروغو جور کردی راوڑی او الله نه پرته نور چې هر څوک ستاسې معبودان دي هغوی که د مرستې لپاره رابللی شئ نو راویې بلئ که تاسې د دوی په معبود ګڼلو کې ریښتینی یاست وإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون اوس که هغوی یعنې ستاسې معبودان ستاسې مرستې ته نه رسیږي نو وپوهیږي چې دا د الله په علم سره نازل شوی دی او دا چې له الله نه پرته کوم بل حقیقي معبود نشته نو آیا تاسې د دې حق په وړاندې د اطاعت سر ښکته کوئ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون کوم خلق چې یوازې د همدې دنیا د ژوند او د هغې د ښکلاو غوښتونکي وي د هغو کړو وړو ټوله میوه مونږ هم دلته ورکو او په دې کې له هغو سره هیڅ کمی نه الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون خو په آخرت کې د دغه راز خلکو لپاره له اوره پرته نور څه نشته
هل تبا معلوم شي چه سي چه هغوی پا دنیا کی کری دی اغر طول خوری ریشول او اوس ده هغو طول کرولو محض باطل دی. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. خنو هغه څوک چې د خپل رب له لورې یوه څرګنده شاهدي درلودله له هغې وروسته یو بل شاهد هم د پروردګار لخوا د دې شاهدۍ په تایید کې راغی او مخکې د موسی علیه السلام کتاب هم د لارښود او رحمت په ډول راغلی موجود. آیا هغوی هم د مادیت پرستانو غوندې ورنه انکار کولی شي؟ داسې کسان خو به په ده باندې ایمان راوړي او له انساني ډلو نه چې هر څوک ورنه انکار وکړي نو د هغه لپاره چې د کوم ځای وعده ده هغه دوزخ دی. نو ای پیغمبره، ته د دې شي له پلوه په کوم شک کې مه لویږه، دا حق دی ستا د رب له لوري، خو زیاتره خلک یې نه مني. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. او لهغه چانه به بل غټ ظالم څوک وي چې پر الله باندې دروغ وتړي، دغه راز خلک به د خپل رب حضور ته وړاندې کړی شي او شاهدان به شاهدي ووایي چې دا دي هغه خلک چې پر خپل رب باندې دروغ تړلي وو. واورئ، په ظالمانو باندې د خدای لعنت دی. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. په ظالمانو باندې چې د خدای له لارې نه خلق منه کوي، د هغه د لارې کوږوالی غواړي او له آخرت نه منکري. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. دوی په ځمکه کې د الله بې وسې کوونکي نه وو او نه د الله په مقابله کې څوک د دوی ملاتړ و. دوی ته به اوس دوه چنده عذاب ورکړل شي. دوی نه د بل چا اورېدای شوه او نه یې په خپله غور کاوه. اولئک الذین خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا یفترون. دوی هغه خلک دي چې خپل ځان یې په خپله په زیان کې واچوو او هغه هر څه ورنه ورک شول چې دوی دروغ تړلي وو. لا جرم انهم في الآخرة هم الأخسرون. له دې پرته بله لاره نشته چې هم دوی په آخرت کې تر ټولو زیات زیانمن اوسي. الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. فاتش ولا هغ خلق چی ایمان را وړ او خکارونی وکړل او همغه خپل رب ته پاجیزی شول نو په یقیني ډول هغوی جنتیان دي او په جنت کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ده ده دوارو دلو مثال داسه ده لکه چه انسان رون کنو یو بلی دون که او اوری دون که. آیا ده دوارو یوشان که دهشی؟
ایا تاسو لیدې مثال نه چې درس نه اخلي؟ ولقد ارسلنا موحا الى قومه اني لكم نذير مبين. په همدغسې حالاتو چې موږ نوح علیه السلام د هغه قوم ته لیږلی وو، هغه وویل زه تاسو ته په ډاګه څرګنده خبرداری درکوم چې ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. لالله جل على شانه هنا برتدي هي چا بندگی و نکړی کنه نو زو اندیخ منیم چې پر تاسو باندې به یو ورځ دردناک عذاب نازل شي. قال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. په ځواب کې د هغه د قوم هغو مشرانو چې د هغه د خبرې له منلو نه یې انکار کړی و وویل زموږ په نظر کې خو ته له دې پرته نور څه نه یې چې صرف زموږ غوندې یو انسان یې، او موږ به ګورو چې زموږ له قوم نه صرف هغو کسانو چې زموږ په نظر ټیټ خلک و بې فکره او سنجشه یې ستا پیروي غوره کړې ده، او موږ هیڅ شی هم داسې نه مومو چې په هغه کې تاسې له موږ نه څه تفوق ولرئ، بلکې موږ خو تاسې دروغجن ګڼو. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. غوویل ای زما قومه لږ شان فکر وکړئ، نو سمه ده چې که زه د خپل رب له لورې پر یوې څرګندې شاهدۍ باندې ولاړم او بیا هغه زه په خپل ځانګړي رحمت سره هم سر لوړی کړم، خو هغه تاسې ونه شو لیدلی. ښه نو له موږ سره څه وسیله ده چې تاسې منل نه غواړئ او موږ په زوره هغه ستاسې په سر باندې وتپو؟ ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. او ای قومه زه په دې وظیفه باندې له تاسې نه کوم مال نه غواړم، زما اجر خو په الله باندې دی، او زه د هغو خلکو شړونکی هم نه یم چې زما خبره یې منلې ده. هغوی په خپله د خپل رب حضور ته ورتلونکي دي، خو زه ګورم چې تاسې جهالت غوره کوئ. يا قوم من ينصرني من الله ان طردتهم افلا تذكرون. او ای قوم که زه دغه خلک وشړم نو د خدای له نیونې څخه به ما څوک وژغوري؟ ستاسې په ذهن کې آیا دومره خبره هم نه کینی؟ ولا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول اني ملك ولا اقول للذين تزدري اعينكم ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. او زه تاسې ته نه وایم چې له ما سره د الله خزانې دي، نه دا وایم چې زه د غیبو علم لرم، نه دا دعوا کوم چې زه پرښتیا یم، او زه دا هم نشم ویلی چې کوم خلک چې ستاسې سترګې په سپکه ورته ګوري هغو ته به الله کومه ښېګڼه ورنه کړي. د هغو د نفسونو په حالت باندې الله ډېر ښه پوهېږي. که زه داسې ووایم نو ظالم به یم. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. په پا
پای کې هغوی وویل چې اے نوح تا له موږ سره جګړه وکړه او ډېره دې وکړه اوس نو زیاتي هغه عذاب راوله چې ته موږ ته د هغه اختار راکوې که ریښتونه یې قال انما یأتیکم به الله ان شاء وما انتم بمعجزین نوح ځواب ورکړه هغه خو به الله راولي که خوښی شي او تاسې دومره زور وس نه لرئ چې د هغې مخنیوی وکړئ ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون اوس که زه ستاسې څه خیر ښېګڼه هم وغواړم نو زما خیر غوښتنه تاسې ته هیڅ ګټه نشي رسولی کله چې الله ستاسې د بېلاریتوب اراده کړي وي همغه ستاسې رب دی او د همغه لوري ته ستاسې ورستنېدل دي ام یقولون افتراه قل ان افتریته فعلی اجرامی وانا بریء مما تجرمون ای محمد صلی الله علیه وسلم ایا دا خلک وایي چې دغه سړي دا هر څه په خپله له ځانه دروغ جوړ کړي دي دوی ته ووایه که ما دا له خپله ځانه دروغ غوټه کړي وي نو پر ما باندې د خپل جرم مسؤلیت دی او کوم جرم چې تاسې کوئ د هغه له مسؤلیت نه زه خلاص یم وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون نوح عليه السلام ته وحي وشو چې ستا له قوم نه چې کوم خلکو ایمان راوړ هغو راوړ نور نو کوم منونکی نشته د هغو په کړو وړو باندې غمجن کېدل پرېږده واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون او تر څارنې لاندې زموږ له ښوونې سره سم د یوې کښتۍ په جوړولو لاس پورې کړه او ګوره کوم خلکو چې ظلم کړی دی د هغو په حق کې ما ته څه سپارښت مه کوه دوی ټول اوس ډوبېدونکي دي ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون نوح علیه السلام کشتی جوره وله او ده غد قوم مشرانو تخبه چه چوک ده غل چنگ تیری ده په هغه پوری بای ملندی وحلی غو ویل که تاسی پا مونگ پوری ملندی وحی نمونگ هم پا تاسی پوری ملندی وحی فسوف تعلمون من یأتیه عذاب یخزیه و یعل علیه عذاب مقیم دیر جرب تاسی تا پا خپل معلوم شی چه پا چا بانده هغا عذاب رازی چه هغا برا سوا کندی و پا چا بانده با هغا بلا را پریوزی چه ایست با نشی کرده حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل تر دې پورې چې کله زموږ حکم راغی او هغه تنور را وخوټېد نو موږ وویل د هر جنس څخه یوه یوه جوړه په بیړۍ کې واچوه خپله کورنۍ هم پرته له هغو کسانو څخه چې مخکې د هغو په باب وینا شوې ده په دې کې سپاره کړه او هغه کسان هم کېنوه چې ایمان یې راوړی دی او په دې وخت کې لږ غوندې خلک وو چې له نوح سره یې ایمان راوړی وو وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم نوح ویل سپاره شئ په دې کې د همغه الله په نوم سره دي د دې روانېدل هم د دې درېدل هم زما رب ډېر غفور او رحیم دی
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. کشتی هغه خلک را خیستی و روانه و او هر چپل که ده غرب شان را پورته که دله ده نوح زوی پلر فاصله کی و نوح علیه السلام ورته غگو کر زویا لموک سر از پور شه لکافران سر مو سه قالت آلی الى جبل یعصمونی من الماء قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. غرا وغرزي لزواب وركرز هم دا وسبي وغربان دي خيجم شمال اوبون وجغوري نوح عليه السلام ويل ننكم شهد الله لحكم نجغور ونك نشت پرتل دین چه همغه الله پو چاوانده رحم وکری پو دیترت که یو تپد دوارو پو منز که پردشوا او هغه هم لغرقی دون کتخشو وقیل یا ارض ابلعی ماءک و یا سماء اقلعی و غیظ الماء و قضی الامر و استوت علی الجودی حکم شو ایز مکی خپل ټولی اوبو جذب کړه او ای آسمانه بند شه بیا اوبو په ځمکه کې کیناستلې پریکړه سر ته ورسېده کشتۍ د جودي په غره باندې کیناستله او وویل شول چې ایسته دي شي د ظالمانو قوم د خدای له رحمت څخه نادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. نوح خپل رب ته غږ وکړ ویې ویل ای زما ربه زما زوی زما له کورنۍ څخه دی او ستا وعده رښتیا ده او ته له ټولو حاکمانو څخه لوی او غوره حاکم یې. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. بزوابك الله ويل إيه نوح هغه ستا له کورنۍ څخه نه دی هغه خو د یو فاسد عمل خاوند دی نو ته له ما څخه د هغې خبرې غوښتنه مه کوه چې ته د هغې په حقیقت باندې نه پوهېږې زه تا ته نصیحت کوم چې خپل ځان د جاهلانو غوندې ونه ګرځوې. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. نوح عليه السلام سمدلاس عرضو کر اي زما ربا زتا ته پناه در وړم او له دې نه چې له تا نه هغه څه وغواړم چې زه پرې نه پوهېږم که ته ما ته بښنه ونه کړې او رحم راباندې ونه کړې نو زه به برباد شم. قیل یا نوح اهبط بسلام منا وبرکات علیک وعلى امم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. الله لخوا حكم شو اينو كوشا زمال لوري سلامتيا وبركاتون دي پر تاوان دي او پر هو کسانو چه استعمل گرين او ديني دل داسه هم شتا چه پا دنیا که بدو دوی برخه ورکلو بیا با زمون لوري دوی تا دردناک عذاب ورسی. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. إي محمد صلى الله عليه وسلم دا غيبي خبرون دي چه مونگ تاتا وحي كو
لدينا مخينا تور باندي پوهي دلي نستا قوم نصبر وكرا نتيجة ده پرهيزگاران وفقاتا ده. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. او دا عاديانو لوري تا من دا غو رور هود وليگ غو ويل اي قوم دا الله بندگيو كليل غو پرتس تاسي بل هيتس كم خداي نشتا تاسي محض دروغ غو تكري. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. اي قوم بدي كار باندي زل تاسي نكم أجر نغوار زما أجر خود هغز ذات پا غار داي چه هغز پيدا کريم اي تاسي لپوهن لگوند كار ناخلي. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. او اي زما قوم الخبل ربنا بخنو واري بياده غل لوري تا وقزي غب پرتاسي باندي دا آسمان ورخون پرانيزي يعني باران را واستوي او ستاسي پا اوسني قوت سر بيره با نور قوت تر زياد کري دا مجرمانو پا سير مخ ماروي. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. وغو زواب ورکر اي هودا تم منتلو كمي ترگند شاهده سر نير آغلي اوستا پا وينا سر من خبل معبودان نشو پري خودلي او پرتاباني من ايمان راولون كي نيو. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. مخدا انگیرو چې پرتا باندې زمونږ له معبودانو څخه د کوم یو گزار لګېدلی دی یعنی ستا عقل ته یې تاوان رسولی دی. هود وویل زه د الله شاهدي وړاندې کوم او تاسې شاهدان اوسئ دا چې تاسې له الله څخه پرته نور په خدایي کې برخوال ګڼلی دي زور څخه بېزار یم. تاسې ټول په لاس یو کولو زما پر خلاف په خپل اقدام کې لا مه کوئ او ما ته یوه ذره مهلت مه راکوئ. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. زما توكل پر الله باندې دی چې زما رب هم دی او ستاسې رب هم هیڅ ساکک داسې نشته مګر دا چې د هغه چوټۍ یعنی د ټنډې ویښتان د هغه په لاس کې نه وي یعنی هغه تسلط پرې ونه لري بې شکه زما رب په سمه لاره باندې دی. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. كتاسي مخ أروي نو أروي يعني كنا فرمانيك وينو ويكلي زه چې له کوم پیغام سره تاسې ته رالیږل شوی وم هغه مې تاسې ته رسولی دی اوس به زما رب ستاسې په ځای بل قوم راپاڅوي او تاسې به هغه ته هیڅ زیان ونه شئ رسولی په یقیني ډول زما رب په هر څه باندې څارونکی دی. ولما جاء امرنا نجينا هودا والذين امنوا معه برحمه منا ونجيناهم من عذاب غليظ. بیا
بیا کله چې زمون حکم راغی نو مونږ په خپل رحمت سره هود او هغه خلک چې له هغه سره ایمان راوړی وو وژغورل او له یو سخت عذاب نه مو هغو ته نجات ورکړ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. دغ دي عاديان دخبل الرب لآياتون سخ منكر شو دغ دي پیغمبرانو خبره ونمن لاو ده حق ده هر جابر دخمن پیروی وکړه. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. فپای کی په دې دنیا کې هم پر هغو باندې لعنت وغورځېده او د قیامت په ورځ هم واورې عادیان په خپل رب کافران شول واوری لری و غرز و الشول عادیان ده هود قوم ده الهی لرحمت سه. و الا ثمود اخاهم صالحا قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره هو انشأكم من الارض واستعمركم فيها وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. او د سمودیانو لوري ته مونږ د هغو ورور صالح ولیږه. هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ، له هغه پرته ستاسې هیڅ کوم بل خدای نشته. هماغه ذات دی چې تاسې یې له ځمکې نه پیدا کړي یاست او دلته یې تاسې میشته کړي یئ، نو تاسې له هغه نه بښنه وغواړئ او د هغه لوري ته راوګرځئ. په باوري توګه زما رب نږدې دی او هغه د دعاګانو ځواب ویونکی دی. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. هغوی وویل ای صالح، له دې نه مخکې ته په مونږ کې یو داسې سړی وي چې ډېرې هیلې در پورې تړلې وي. آیا ته غواړې مونږ د هغو معبودانو له عبادت نه منع کړې چې زموږ پلرونو نیکونو د هغو عبادت کوو؟ نو د کومې کړنلارې په لورې چې مونږ ته بلنه راکوي د هغې په باب مونږ سخت په اشتباه کې یو چې مونږ یې په تشویش کې اچولي یو. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تقصير. صالح وویل ای قومه، تاسې په دې خبره باندې څه فکر کړی دی چې که ما د خپل رب لور یوه روښانه شاهدي درلودله او بیا هغه زه په خپل رحمت سره هم سر لوړی کړم، نو له دې نه وروسته به د الله له نیونې څخه څوک ما وژغوري که زه د هغه له حکم نه سر وغړوم؟ تاسې زما څه په درد خوړلی شئ پرته له دې نه چې ما نور هم په زیان کې وغورځوئ؟ ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. او اي زما قوم وګوري، داد الله اوښه ستاسې لپاره یوه نښانه ده، دا د خدای په ځمکه کې د څرېدو لپاره آزاده پرېږدئ. په دې باندې هیڅ تعرض مه کوئ، که نه نو څه زیات وخت به تیر نه شي چې پر تاسې باندې به د خدای عذاب راشي. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب. خو هغوی اوښه ټپي ووژله. په دې سره صالح هغوی ته خبرداری ورکړ چې اوس صرف درې ورځې په خپلو کورونو کې نور واوسېږي. دا داسې مې یاد دی چې دروغ به ثابت نه شي. فلما جاء
ربک هو القوی العزیز. په پای کې چې کله زموږ د فیصلې وخت راغی نو موږ په خپل رحمت سره صالح او هغه کسان چې له هغه سره ایمان راوړی وژغورل او د هغې ورځې له رسوایي نه مو هغوی خوندي کړل. بې شکه همدا ستا رب په اصل کې زورور او برلاسی دی. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. فاتش ول هغه خلق چې هغوی ظلم کړی و نو یوې سختې زلزلې هغوی ونیول او هغوی په خپلو سیمو کې داسې بې حسه او بې حرکته مړه وغورځېدل چې كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. صاب ويله هو يهلت للسروسي دلينو واو رئيس مديان بخبل الرب كافر شول واو رئيس مديان لري وغرزول شول د إلهي لرحمة صخر. لقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. او ګورې ابراهیم ته زموږ په رښتیې زیری ورکوونکي ورغلې ویې ویل پر تا دې سلام وي. ابراهیم ځواب ورکړ پر تا دې هم سلام وي. بیا ډېر وخت یې نه شو چې ابراهیم د هغو د مېلمستیا لپاره یو سور کړای شوی خوسی راوړ. فلما راى ايديهم لا تصل اليه نكرهم واوجس منهم خيفه قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وكله چې ولیدل چې د هغو لاسونه خوړو ته نه رسیږي نو د هغو ورباندې اشتباه راغله او په زړه کې یې ورڅخه ویره احساس کړه. هغو وویل مه ویرېږه موږ خو د لوط د قوم خوا ته لیږل شوي. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. د ابراهیم میرمن هم ولاړه وه. هغې د دې په اورېدو سره وخندل. بیا موږ هغې ته د اسحاق او له اسحاق نه وروسته د یعقوب زیری ورکړ. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. غيوال هيز ما شاميتا وسبز ما أولاد وشي بداسي حالكي چه زر ديرا زر شويم أو دغز ما ميرو هم زور شوي داخل ديرا حيران هنكي خبره ده. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فرحتو ولد الله بحكم باندي حيرانيكي إيد إبراهيم كورني برتاس باندي خد الله رحمت او ده هغه برکتونه دي او په باوري ډول الله د ډېرې ستاینې وړ او د ستر شان څښتن دی. فلما ذهب عن ابراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. بیا کله چې د ابراهیم وارخطایي ایسته شوه او د اولاد په زیر د هغه زړه خوشحاله شو نو هغه د لوط د قوم په موضوع کې له موږ سره په شخړه لاس پورې کړ. ان ابراهیم لحلیم اواب منیب. په حقیقت کې ابراهیم د ډېر زغم او نرم زړه خاوند و او په هر حال کې زموږ لوري ته رجوع کوله. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. پای کې زموږ پرښتو هغه ته وویل ای ابراهیم د هغه یعنې دغه کار نه لاس واخله ستا د رب حکم شوی دی
او اوس پر هغو خلکو باندې هغه عذاب راتلونکی دی چې د هیچ چا په مخنیوي یې مخه نشي نیول کېدی. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. او کله چې زموږ پرښتې لوط ته ورغلې نو د هغو په راتګ سره هغه ډېر ورخطا او زړه تنګی شو، ویې ویل چې نن ډېره د غم ورځ ده. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. دغه میلمنو له راتګ سره سم د هغه د قوم خلک د هغه د کور خواته په منډه منډه ورغلل. له پخوا نه هغوی له همدغسې بدکاریو سره عادت شو. لوط هغو ته وویل، ورونو، زما دا لوڼې شته، دوی ستاسې لپاره ډېرې پاکې دي، لږ له خدایه وویرېږئ، زما د میلمنو په باب ما مخې جالت کوي، آیا په تاسې کې هوښیار سړی نشته؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. هغو ځواب ورکړ، تا ته خو معلومه ده چې ستا په لوڼو کې زموږ څه برخه نشته، او ته په دې باندې هم پوهیږي چې موږ څه غواړو. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. لوط علیه السلام وویل، کاشکې ما دومره زور درلودلی چې تاسې مې سم کړي وای، یا کومه کلکه آسره یعنې تکیه ځای وای چې هغې ته مې پناه وروړې وای. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. په دې وخت کې پرښتو هغه ته وویل، ای لوط، موږ ستا د رب لیږل شوي پرښتې یو، دا خلک به تا ته هیڅ ضرر ونشي رسولی، نو چې یو څه شپه پاتې شي د خپل کور غړي دې درسره واخله، وزه او ګوره، له تاسې څخه دې هیڅوک شاته نه ګوري، مګر ستا مېرمن به ملګرتیا درسره ونه کړي، ځکه چې پر هغې باندې هغه څه راتلونکي دي چې په دې خلکو باندې تېرېدونکي دي. د دوی د تباهۍ لپاره د سهار وخت ټاکل شوی دی، د سبا کېدو لا اوس څه ګنډېدل دي. فلما جاء امرنا جعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليها حجاره من سجيل منضود. بیا کله چې زموږ د فیصلې وخت را ورسید نو موږ هغه سیمه په بل مخ نسکوره کړه، او پر هغې باندې مو د پخې شوې خټې د تیګو باران وراوو چې له هغو نه مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعید. هر یوه تیګه ستا د رب په وړاندې په نښه شوې نومول شوې وه، او ظالمانو نه دا عذاب څه لرې نه دی. إلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. او د مدین خلکو ته موږ د هغو ورور شعیب ولیږه. هغه وویل، ای زما د قوم خلکو، د الله بندګي وکړئ، له هغه پرته ستاسې هیڅ کوم بل خدای نشته، او په تله او پیمانه کې کمی مه کوئ. زه نن تاسې په ښه حالت کې ګورم، خو زه ویرېږم چې سبا به پر تاسې باندې داسې ورځ راشي چې د هغې عذاب به ټول رایزار کړي.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. او اي قوم لعدالت سر سم طول او پیمانك وي او خلق تده حقوق شيانو كي تاوان موراروي او پز مكه كي فساد مخوروي. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. ده الله در کړي زیرمه یعنی هغه څه چې د ټول او پیمانې د پر ځای کولو څخه وروسته پاتې کیږي ستاسې لپاره ډېره ښه ده که تاسې مؤمنان یی او په هر حال زه پر تاسې باندې څارندوی نه یم. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. هغو ځواب ورکړ ای شعیبه آیا ستا لمونځ تا ته دا درښیي چې موږ هغه ټول معبودان پرېږدو چې زموږ پلرونو نیکونو د هغوی عبادت کوو یا دا چې موږ دې په خپلو مالونو کې د خپلې خوښې سره سم د تصرف کولو واک ونه لرو؟ یوازې همدا ته نو یو لوړ ظرفه یې او ریښتونی انسان پاتې شوی. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. شعيب ويل ورنو تاسي پخبل فكر وكري چه كزه دخبل رب للوري پيويرو خاني شاهدي بانجيوم او بياه غيل خبل لوري نماتا خرو زي هم راكرا نو لدين وروست زستاسي پا گمراهيو او حرام خوريو كي لتاسي سر گدون سنگا كولايشم او زه هیڅ کله دا نه غواړم چې له کومو خبرو نه چې زه تاسې منه کوم د هغو په خپله مرتکب شم. زه خو اصلاح کول غواړم تر څو پورې مې چې وس رسیږي او زه چې د څه شي سرته رسول غواړم هغه په ټوله معنا د الله په توفیق پورې منحصر دي. ما پر همغه باندې توکل کړی دی او په هره معامله کې د همغه لوري ته رجوع کوو. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. او ای قوم زما پر خلاف ستاسی دکمنی چیرته د دې وار را نولی چې په پای کې پر تاسې باندې هم همغه عذاب راشي چې د نوح یا هود یا د صالح په قوم باندې راغلی و او د لوط قوم خو له تاسې نه څه زیات لرې هم نه دی. استغفروا ربكم ثم توبوا الیه ان ربی رحیم ودود. ګوري له خپل رب نه بښنه وغواړئ او د هغه لوري ته راوګرځئ بېشکه زما رب رحم کوونکی دی او له خپل مخلوق سره مینه لري. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. هغو ځواب ورکړ ای شعیبه ستا زیاتره خبرو باندې خو موږ له سره پوهیږو نه او موږ وینو چې ته زموږ په منځ کې یو بېوسه انسان یې که ستا خپلوان نه وای نو موږ به د وخته ته سنګسار کړی وای. ستا مټ بازو خو دومره نه دي چې پر موږ باندې دروند وي. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. شعيب ويل ورونو آيا زما خپلوان پر تاسي باندې الله نه زیات درانه یعنی عزیز دي
چې تاسو له خپلوانو څخه وویریږي او الله مو بیخي شاته وغورځو وپوهیږي چې څه چې تاسو کوئ هغه د الله له محاکمې نه د باندې نه دي. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. اي قوم تاسي پخبل کرن لار فعاليت كوي او زبا پخبل کرن لار فعاليت كوم دیر جرب تاسی تا ترگنده شی چه پا چا باندی رسوا که اون که عذاب رازی او چوک دروغ جنده تاسی هم انتظارو باسی او زه هم دا تاسی سراز ترگی پلاره. ولما جاء امرنا نجینا شعیبا والذین آمنوا معه برحمت من وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. په پای کې چې کله زموږ د فیصلې وخت راغی نو موږ په خپل رحمت سره شعیب او د هغه مؤمنان ملګري وژغورل. کوم کسانو چې ظلم کړی و هغوی یوې سختې زلزلې داسې ونیول چې هغوی په خپلو کورونو کې داسې بې حسه بې حرکته یخ پراته پاتې شول چې تا به ویل هغوی له سره هېڅکله هلته اوسېدلی نه و. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. وأريد مدين خلق هم ده الله لرحمتنا لري وغرز والشفل لك تسنجي چه سموديان وغرز والشبيو. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. او موسی موږ له خپلو نښانو او د معمولیت له څرګند سند سره فرعون او د هغه د سلطنت اله فرعون وملئه فاتبعوا امر فرعون وما امر فرعون برشید. لوړ رتبه کسانو ته واستوه خو هغو د فرعون د حکم پیروي وکړه په داسې حال کې چې د فرعون حکم په ریښتینې باندې نه و. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. د قیامت په ورځ به هغه د خپل قوم په وړاندې وړاندې وي او تر خپل قیادت لاندې به هغوی د دوزخ لوري ته بوزي. د ورتګ څومره ناکاره ځای دی دا چې څوک ورته ورسېږي. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة او په دې خلکو باندې په دنیا کې هم لعنت وغورځېد او د قیامت په ورځ به هم پرې وغورځي. څومره بده بدله ده دا چې چا ته ورکړی شي. ذلک من انباء القرى نقصه علیک منها قائم وحصید. دغه د څو کلیو ماجرا ده چې موږ تا ته اورو. له هغو نه ځینې اوس هم ولاړ دي او د ځینو کښتونه لو شوي دي یعنې له منځه تللي دي. ظلمناهم ولكن ظلموا انفسهم فما اغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء امر ربك وما زادوهم غير تتبيب. موږ پر هغو باندې ظلم نه دی کړی. هغو په خپله پر خپل ځان ظلم وکړ او کله چې د الله حکم راغی نو د هغو هغه معبودان چې هغو له الله نه پرته بلل د هغو هیڅ په کار را نغلی شول او هغو له هلاکت او بربادۍ نه پرته هغو ته نوره څه ګټه ونه رسوله. كذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. او ستا رب چې کله کومې ظالمې سیمې نیسي نو بیا د هغه نیول هم داسې وي. په واقعې کې د هغه نیونه ډېره سخته او دردناکه وي. إن
في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود حقیقت دا ده چې په دې کې د هر هغه چا لپاره یوه نښانه ده چې د آخرت له عذاب نه ویره وکړي هغه به یوه داسې ورځ وي چې په هغې کې ټول خلک راغونډ وي او په هغه ورځ کې چې بیا هر څه وي د ټولو تر نظر لاندې به وي ما نؤخره الا لأجل معدود مونږ د هغې راوستل څه دومره ډېر زیات نه وروسته کوو یعنی تاخیر کوو نه د هغې لپاره صرف یوه په شمار حساب موده ټاکلې ده یوم یأتی لا تکلم نفس الا بإذنه فمنهم شقی و سعید کله چې هغه راشي نو هیچ چاته به د خبرې کولو مجال نه وي مګر دا چې د خدای په اجازه څه عرض وکړي نو څه خلق به په هغه ورځ بدمرغه وي او څه نیکمرغه فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق څوک چې بدمرغه وي هغوی به دوزخ ته لاړ شي چې هلته به د ګرمۍ او تندې له ډېرې سختۍ نه د هغوی ستمهار او پشهار وي خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد او په همغه حالت کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي تر څو پورې چې ځمکه او آسمانونه ولاړ وي مګر دا چې ستا رب بل څه غواړي بېشکه ستا رب بشپړ واکمن دی چې څه غواړي کوي وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود پاتش ول هغه کسان چې نیک مرغه ثابت شي نو هغوی به جنت ته لاړ شي او هلته به د تل لپاره اوسیږي تر څو پورې چې ځمکه او آسمانونه برقرار دي مگر دا چې ستا رب نور څه وغواړي په هغو به د داسې ورکړې پیرزوینه وشي چې د هغې لړۍ به هیڅکله غوڅېدونکې نه وي لا تک فی ملیة مما یعبد هؤلاء ما یعبدون الا کما یعبد آباؤهم من قبل وَإِنَّا لَمْ وَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنْقُوسٍ نو ای پیغمبره ته د هغو معبودانو لپلوه په څه اشتباه کې ملویږه چې دغه خلق د هغوی عبادت کوي دوی خو صرف د ړاندو تقلید په اساس همغسې عبادتونه کوي لکه څنګه چې مخکې د دوی پلرونو نیکونو کول او موږ به د دوی برخه دوی ته بشپړه ورکړو بیل دینه چې په هغې کې څه کموالی وي ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب مونږ له دې نه مخکې موسی ته هم کتاب ورکړی دی او د هغه په باب هم اختلاف شوی و لکه څنګه چې نن د دغه کتاب په باب کیږي چې تا ته درکړی شوی دی که ستا د رب له لورې له پخوا نه د یوې خبرې تصمیم نه وای نیول شوی نو د دغو اختلاف کوونکو په منځ کې به لا د مخه پرېکړه شوې وه دا واقعیت دی چې دوی د هغه له پلوه په شک او اشتباه کې لویدلي إن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير او دا هم واقعیت دی چې ستا رب دوی ته د دوی د عملونو پوره بشپړه بدله ورکړي دا باوري ده چې هغه د دوی له ټولو حرکتونو نه باخبر دی فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير
نو اے محمد تو او ستا هغه ملګری چې له کفر او سرغړونې نه د ایمان او غاړې ښودو لوري ته راوښتي دي پر سمه لاره همغسې برابر ثابت قدم اوسئ لکه څنګه چې درته حکم شوی دی او د بندګۍ له حد نه تیری مه کوئ څه چې تاسې کوئ هغه ستاسې د رب په نظر کې دي ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون دغو ظالمانو لوري ته یو بڅره مکیږیږ که نه نو دوزخ به مو ونغاړي او تاسې به کوم داسې دوست او سرپرستو نه مومئ چې له خدای نه مو وژغورلی شي او له هیڅ یو ځای نه به تاسې ته مرسته ونه رسي وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين او ګور المنز د ورځې په دواړو خواو کې او څه د شپې په تېرېدو کې قایم کړه په حقیقت کې نیکي بدۍ له منځه وړي دا د هغو خلکو لپاره یوه یادونه ده چې د خدای په یاد لرونکي دي واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين او صبر وکړه الله د نیکي کوونکو اجر هیڅکله نه ضایع کوي فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين نولی په هغو قومونو کې چې له تاسې نه مخکې تیر شوي دي د خیر خلک موجود نه شول چې خلک یې په ځمکه کې له فساد راوړلو نه منع کړي وای دغسې خلک راپیدا شول هم خو ډېر لږ چې موږ هغوی له هغو قومونو نه وژغورل که نه نو ظالمان خلک خو په همغو خوندونو پسې شول چې د هغو وسایل ورته پریمانه ورکړل شوي وو او هغوی مجرمان وګرځېدل وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ستا رب داسې نه دی چې کلي په ناحقه تباه کړي په داسې حال کې چې د هغو اوسېدونکي سمون راوستونکي یعنې اصلاح راوستونکي وي ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين بشکه که ستا رب غوښتلی نو ټول خلق به یې د یو دین پیروان ګرځولي وو مګر اوس خو به هغوی په بېلابېلو لارو تلو روان وي إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين او للار ورکینا با یوازه هغ خلق وش غورل شی چی پر حقوب اندی ستاد رب رحمت ده ده تاکلو او غورکولو ده همدغ یازازی لپاره خوی حقوی پیدا کریو او استاد رب هغه خبره پوره شوه چې هغه ویلي وو چې زه به دوزخ له پیریانو او انسانانو ټولو نه ډک کړم كلما نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين او اے محمد صلی الله علیه وسلم دا د پیغمبرانو کیسې چې مونږ تا ته اورو دا هغه شیان دي چې د هغو په وسیله ستا زړه ډاډه کوو په هغو کې تا ته د حقیقت علم په لاس درغی او ایمان راوړونکو ته نصیحت او ویښتوب په برخه شو وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون پاتې شوله هغه خلک چې ایمان نه راوړي نو هغو ته ووایه چې تاسې په خپله کړنلاره فعالیت کوونکي اوسئ او موږ به یې په خپله کړنلاره کوو
وانتظروا إنا منتظرون. د چارو پای ته تاسې هم سترګې په لاره اوسئ او موږ هم سترګې په لاره. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. فأسمانونه وزمككي چه تسبت شويدي طول ده الله ده واس واق په موتي كيدي او طول معامله ده همغلوري تاور گرزول كي. نو ای پیغمبره، ته د هغه بندګي وکړه او پر همغه توکل وکړه. څه چې تاسې کوئ ستا رب له هغو نه بې خبر نه دی.